السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن تاسو سرزا مجلس کوم دا نجوری په حوالہ سره چې هغه په خپل ورکیږي نایس یو کے بیسڈ ارګنایزیشن دی وای ان آی سی ای نیشنل انسټیټیوټ فار هیلث اینڈ کیئر ایکسلنس دی وای دا یو کے یو خپل ارګنایزیشن دی وای دا د غور بعضی مسئلے مسائل اور د پزی اور د خولی دا داسې مسئلے مسائل دی چې دا په خپل هم ورکیږي نو تاسو نه دی په کار تاسو یو انټی بایوټیکس واخی یو نو ډیر خیال وساتی انټی بایوټیکس خو وګه سنا خیدا په او ٹی سی میډیسن باندې دا مسئلے مسائل خپل ټکیږي یا کتی غم نو خو په خپل هم سره برابر دی بعضی وخت انسان دی یار درد او بدن توی دا غو یار چې د درد می ختم شوی وي نو هغه باید سپین کلرز استعمال کړي نو خیال وساتی پین کلرز استعمال ولې سي لیکن د خپل هیلث کیر پرووایډر په مشوره باندې او ډیر زیات پین کلر کته استعمالوي تاسو خپل ځان خپل معده خپل ګردی خپل لنګز دا خرابوي تاسو به ډېری خرابوي خیال وساتئ شو پین کلر سی بلکې هر میډیسن چې کوم سی تاسو د خپل هیلث کیر پرووایډر د مشورې سره خوري اور خیال وساتئ چې هر هیلث کیر پرووایډر هم هیلث کیر پرووایډر نه مطلب تاسو چې کوم معالج درشایم هغه هر یو مغني چې ګرځي پیدا کوي هغه علاج به کوي سېسو نو پاتې سو مجلس علاقه څنګه د غوښ په اړه سره خبرو وکړو چې اچانک تاسو په غوښ کې درد پیدا شو اچانک ټیک شو اچانک خبر درته کوم بیا درته اچانک دا نه معنی چې اوسه موصول او ټوټه بیا وصول ټوټه بیا وصول مطلب مسلسل تر دا مسئله مسال راځي یکې بعد یې راځي هغه وایي د پاره د اوټیسي کار نه کته بغه د پاره بیا خامخازي ای ان ټی سپیشلیست بزې سېسو تاسو باندې کې چې مطلب بیا ورته کښې نه هغه په پین کلر باندې به تخت پر ځان ساتي اچانک که چیرې درد درته میلاو شولو په غوږ کې یا داسې ته راپورته شولې په غوږ سره شیان وتل یا داسې ولو چې شیان مطلب فلوډ ورته وایي اوبه یې کولې یا دونو کې مسله والله یا داسې وو چې تاسو ته بخار هم درکړې تبې هم درکړه تله به دې ځین وسوله نو دغه صورت حال چې کوم دی دا بالکل نورمال دی ډېر پریشانی نه ده په کار بس صرف کوم خپل هیلتھ کیئر پرووایډر دی هغه ته وایم تاسو څه داسې مطلب که درد ته محسوس کړې دی هغه درد او راکا سیستم سره بحال شي هغه لپاره او ٹی سی میډیسن واخه کړي هلته هم ضرورت نشته په پزه کې داسې اوسي چې پزه دې بنده شي یا به ایږي یا داسې مطلب ساینسز درته اوسي او دغه رقم په غاړه کې چې کوم دی دا غاړه دې څوک یې پرشه درد شینسن چې راولي تکلیف راته محسوسیږي درد کوي دغه صورت حال دا نورمال دی ښه اور دا رقم چې کوم دی بس وخت داسې کیږي چې دا غاښ در لپاره خلک راشي او ٹی سی میډیسن چې واخلي دا ډېر امپورټنټ خبره ده د غاښ هم او د نورو سپور سره هم د غاړې د پزې د غوږ سره سره د غاښ دغه کچیر تاسو ته مطلب درد پیښ شي درد اوسو رښتیا هغه درد سموي ټیکوي او کوشش کوي خپل ډینټیسټ پیدا کوي شواله هغه باندې خپل علاج کوي نو پات نور مشتي زموږ کوم دی مجلس هغه کچیر اچانک درد اوسي اچانک نو هغه ټایم تاسو ٹی سی میڈیسن واقعی پین کلر واقعی وغیرہ وغیرہ پاور نک پزان نش برابر کی لیکن بیا ہم کچیری مطلب برابر سو واسطہ ٹائم تیر سو کم ٹائم دا چار سو سے تیری کیس دینا پور چکن ٹائم دی دا کتیر سو کتا سٹس والے اخشا خبر آدھا کنے سو سٹ ڈائریکٹ اول فرصت کے زخ پل سپیشلسٹ پیدا کوا ای این ٹی سپیشلسٹ پیدا کوا کتا چیز آدھا دنی مسئلہ لرے اور رغبہ دا چکم دی کتا غاش مسئلہ لرے خپل سپیسیفک ڈینٹس تسان رسوا نو دا مجلس سو ما تاسو لو ترکوی چې په تاسو په شروعاتو کې یاد سي هم اس پاس خلق زی یو مډ دغه تلارسي فارمیسي تلارسي میډیکل سٹور تلارسي ما تعالی کې خورا کړه ما تعالی کې ودری ګوډی راکړه د 100 روپیه ګوډی راکړه د 100 روپیه ګوډی راکړه 500 غرا مطلب ما د درد په کارا شي په کارا نو دا کته رقم تا کول تب ځان تر ډیره ځای پور ورسای مطلب په خرابې کې خپل صحت خیال وساته دغه چې کوم دی خپل ټکیږي کني خپل د هیلث کیر پرووایډر سره مجلس کوا مطلب ساده معالج سره مجلس کوا هغه به خبره باندې پوکي دا کوم د صحت خرابې نه بلکې سمېږي ان شاء الله